السلام علیکم، زه فواد باچا امید کوم چې تاسو اختر انجوای کو. خیال یو کول د ګور ورژن 7 دی، هغه پریزنټیشن ورژن چې کوم دی ټو هغه اویلیبل دی. کله چې ویب سایټ ته لاړ شئ نو تاسو بیا پریزنټیشن ډاونلوډ کولی شئ. دلته به لینک دی که نه بیا ماته وایي زه به تاسو مطلب دی تاسو ته به زه پرووایډ کوم. ادروایز زما په خیال دا ویډیوګان چې زه اپلوډ کوم په دې کې لینک ما لاندې ورکړی په دې فیسبوک کې یا په یوټیوب کې، که نه بیا ماته وایي خیره ویب سایټ باندې به وي. نو نن زمونږ ټاپک چې کوم دی هغه به وي په OSI ماډل باندې. OSI ماډل څه ته ویلی مسي؟ دا دې ته ویلی کېږي دې ته ویلی کېږي چې شو دې ته ویلی کېږي Open Systems Interconnection Reference Model. ځینې خلکو ته مسکنسپشن دا یي چې یاره دا ماډل چې کوم دی دی راغلی او د انټرنیټ چې کله مطلب دا پیدا شو نه دا غلطه ده. دا ماډل په 19 کې راغلی و، ورکه ته دلته ما سره ډېر شته 1980 کې راغلی و. انټرنیټ چې کوم دی نو انټرنیټ ډېر مخکې راغلی دی، پوه شوې. وروسته خو خیر بیا کنیکټ شوی او نال دیز، خو موږ به میسیجونه یو بل ته د الکترون میګنیټک په تھرو باندې لیږل. دا ملکونه چې کوم دي که نه انکرپټډ میسیجونه چې به لیږل په جرمني ورلډ وار 2 کې، د ورلډ وار 1 نه په دې خوا باندې ډېر شی کمیونیکیشن چې و د بجلۍ په تھرو باندې به یو بل ته رسېدلو. د هغې نه مخکې و خیر خلکو به هغه کوترې چې ورته کوم وایي کبوتر که نه پیجن هغه به یې استعمالول یا نور څه ټیکنیک به و. خو مین مقصد زما دا دی چې کله هم که تاسو خیال وکئ دا ګاډي چې کوم کمپنۍ راغی ټویوټا فار ایگزامپل شو یا داسې نورې کمپنیانې دي، د هغه یوه کمپنۍ چې دا ټول پارټس په یو ځای باندې نشي راغولی. هغه ځینې کمپنیانې چې هغه والا د انجن پارټس راغی، په انجن کې دننه جدا پارټس وي، د دروازې جدا وي، د ټیرونو جدا وي. خیال یې وکړه ټیرونو کمپنیانې ډېر شی چې دي هغه جدا وي. دا ټول پارټونه چې کم دي دا راغونډ شي، د دې نه یو ګاډی راغ شي. او که یو کمپنۍ کوشش وکړي چې یاره زه به اوس دا یو ګاډی راغوم په دې کې به ټایرونه چې کم دي به هم زه راغوم، ریمان به هم زه راغوم، انجن چې دی هغه به هم زه راغوم، او دننه د آینونه چې کوم دي ګلاسز چې دي دا به هم زه راغوم. دا کمپنۍ چې ده دا به چوڼو ته ناست دی، ځکه چې مخکې به خلک به مخې ته رواني او دا کمپنۍ به قشنتې به یو ګاډي باندې به تقریبا یو کال وباسي. میک اټ دس وی. نن اوس چې کوم دا غټې کمپنیان دي دي شیشې چې دي هغه د بلې کمپنۍ نه الي، ټایرونه د بلې کمپنۍ نه الي، او میټلز چې کوم دي د بلې کمپنۍ نه الي، او هغې به بل ځای کې او بیا یې زمبل کوي په یو ځای کې. نو د هغې نه بیا یو ګاډی رخ شي، هغه ګاډی چې دی هغه بیا کنزیومر چې کوم دی موږ کسټمر چې ورته کوم وایي هغه بیا موږ الو. دغه شانتې د OSI ماډل چې و د دې هم دا مین مقصد و چې یاره ځینې کمپنیانې دي هغه راغی دلته ګورئ راوټرې شوې، ګورئ هغې کې فایبر کیبل شو، وایرلیس ټکنالوجي شو، هب شو یا ریپیټر شو یا کاکس لیبل کیبل چې کوم دي. بیا زموږ سره ګوره په دې ډیټا لینک کې زموږ سره سویچز دي، انټرنیټ سویچ دي، برج دي، فریم ورکس دي. زموږ سره بیا په نیټورک کې چې کوم دي IP دي، ICMP دي، IP سیک دی، IGMP دی. په دې به خیال وکړو وروسته ډیپ ګپ لګو. خو حالن ساعت د سوی مې چې ګوره په هر یو لیر کې جدا جدا ریکوایرمنټس دي او جدا ټاپکس دي، او دا جدا ټاپکس چې دي دا په جدا جدا کمپنیانو باندې او جدا جدا خلکو باندې دا راغ شوي دي. دا ډیډیکیټډ یو دغه غواړي. که خیال وکړئ ډاکټر دی که نه هغه انسان نه، انسان خو یو باډي ده، خو په انسان کې بیا د سترګو ډاکټر جدا وي، د غاښونو جدا وي. دغه شانتې دا کمپیوټر چې د دې دا OSI دا ISO والا چې کوم دي ته ورکې نه وزما ISO سټینډرډ والا چې کوم دي زما په خیال ستاسو به یاد شي دا سټینډرډ چې کوم دي نه په دې کې ISO والا دا شو. دغه شانتې دا ISO والا چې دي دا کومه ارګنایزیشن چې کوم دی پوه شوې دي سټینډرډ راغی، انټرنیشنل سټینډرډ راغی. هغه په دې باندې راغی چې اوس ګوره پاکستان به یو شانتې سټینډرډ راغی، افغانستان به بل شانتې راغی، انډیا به بل شانتې راغی، بنګلادیش به بل شانتې راغی، US به بل شانتې که نه د هغه دا ټول چې دي دا بیا هیډک راغی. پوه شوې نو کمپیوټر خو نن سبا انټرنیټ په تھرو باندې کنیکټ کیږي اراوند د ورلد. که اوس موږ بیا هر یو جدا جدا سټینډرډ راغی او بیا صحیح کار نه کوي، د هغې لپاره دا ISO چې کوم دی راغی. او که خیال وکړه دا ISO په ډېرو ډېرو شیزونو کې په کار راځي. یو په ربر
کې او کدا کوکر چې په کور کې راغوي دا خوراک چې به تاسو پخوي دغه په ایزو سټانډرډ باندې چې دی مطلب دا کمپلاین شوی دی وګورئ ځکه چې دا غي جدا خپل یو فرشري او هر یو شی ایزو سټانډرډ چې دی هغه را جمع کوي او زیاته یو کمپنی یو ارګنایزیشن تیر خو هغه ارګنایزیشن سټانډرډ راغی او ټول ملکونه چې دی هغه فالو کوي یو سټانډرډ غونډه کې زیاده کنه هغه ته راځي یو سنټرل زیاده دا غي نه هر شی چې دی نو هغه په سټانډرډ راغیږي او ټول دنیا چې دا هغه سټانډرډ استعمالي دا هغه په سټانډرډ په تر باندې هغه پروډکټ چې دی هغه خرڅي دغه شان دي زموږ سره دا ایزو ول چې دی دام دغه شان ته OSI ماډل چې دی رخ کو او په دې OSI ماډل کې زموږ سره اولنې لیئر چې کوم دی هغه فزیکل دی فزیکل لیئر چې کوم دی هغه کې چې هر هغه فزیکل تارونه شو دا هغه کیبل چې کوم دی وایرلیس ډیوایسز چې کوم دی هب چې کوم دی یا ریپیټر چې کوم دی دا ټولي بدی کې بیا په کیبل کې ټایپس چې کوم دی یا ټاپالوجي چې کوم دی انټرنیټ کمیو ټیکنالوجي او ټاپالوجي موږ استعمالو چې دا په کوم ترو باندې بالا د یو بل سره د کیبل په ترو کمیونیکیشن کې زموږ سره بیا د کیبل هم جدا راځي یعنی دا ټول خیر به بیا ورسره ډیپلی غپ لګاو بیا زموږ سره ټاپالوجي دلته دا ټول زموږ سره په فزیکل کې راځي فزیکل چې تاسو یو قسم ټچ کولای شي او نو بیا په ډیټا لاین کې چې کوم دی نمبر 2 دا هم بیا موستلی دا سوئچ چې کوم دی دا یو دا فزیکلی دا تاسو ټچ کولای شي خو د دې کاروبار چې کوم دی هغه دنه د انټرنیټ سره او د PPP او سوئچ او بریجونو سره او فریمونو سره پوه شئ نو دا ډیوایس مونږ ټچ کولای شو خو د دې د کم کاروبار چې دی نو هغه لاجیکلی هغه مونږ نشو ټچ کولای پوه شئ نو دا ټول سوئچ دا هب دا یو چې کوم دی دا سوئچ او د بریجونو چې څوک راغی د دې فوکس چې کوم دی دا دنه چې لاجیکل انفارمیشن چې دی دا بسنګ بل لیر ته راوړي نو د فزیکل نه دا لیر ته لاړ شي ډیټا ته نمبر 2 ته د 2 نه بیا دا 3 ته لاړ شي په 3 کې بیا زموږ سره دنیا شي دی بیا په موږ سره IP ایډرس دی په IP ایډرس کې ګوره زموږ سره اوپس IP4 دی 5 دی بیا دا غي سره زموږ سره ګوره دنه چې دی addressing چې کوم دی زموږ سره fragmentations دی open short spot چې کوم دی دا زموږ خل چل networking ویلای نو هغه ته بیا د terms چې کوم زو سوي دا به مطلب دی چې اساني او بل خیر موږ به ډیر ډیپ نو دې ته ضرورت بیا ډیټیل باندې لیکچرز راغوم او په اصل کې زموږ سره په نیټورکینګ کې چې کوم دینه پاره کې زموږ سره ICMP دی انټرنیټ کنټرول میسیجینګ کنټرول دی انټرنیټ کنټرول میسیج پروتوکول سوري کنټرول دا چې دی نو دا چې کله ایمیل تاسو لګي د ایمیل نه دنه هیډر او دا چې کوم دی دا ټیکنالوژي استعمالي دا IP انټرنیټ په پروتوکول په ترو باندې دا یو بل د ګرځي د دی ډاینامیک هوست کنفیګوریشن چې کوم دی د دې په ترو باندې ریسیو کیږي او بهر د وزي موږ سره بوت پی دی بوت سټراپ دی بوت پروتوکول دی پوه شوې دا مخکې و خو دا خیر ریپلیس شوی دی په DHCP باندې پروتوکال زموږ سره چې کوم دی IP دی ICMP دی IPsec دی IGMP دی په دې به ان شاء الله هم غپ لګاو ISAKMP دی او دا ټول چې دا ډیر زیات لازمی دي کله چې هم تاسو ایگزام کې ناسي ګوره هر یو چې دی کنه ګوره or all except the IMAP نه بغیر چې کله هم تاسو ذکر راځي په ایگزام کې هغه ټول چې دی هغه لیئر 3 ته نیټورکینګ لیئر ته بیلانګینګ دی ښه هغه به باره کې خبره کوي اسه بوز دینه کسان بوز یاره ده سوي زمونږ سره بیا بل 4 لیئر چې کوم دی هغه ترانسپورت لیئر دی باقي کې زمونږ سره TCP دی او UDP دی وای شوي دا TCP چې دی دا ترانسپورت لیئر پروټیکشن دی زمونږ سره او بیا زمونږ سره چې کوم دی UDP دی ډیټاګرام پروتوکول دی پوه شوي کنیکشن لیس دی او دا بل چې کنیکشن اورینټډ دی نو په دې باندې به ان شاء الله هم موږ بحث کوو خو زموږ سره ګوره دا جدا جدا لیئر شي دي دا جدا جدا لیئر ریکګنایز شوي دي رخ شوي دي او د دې نه ګوره بیا زموږ سره سیشن راځي API چې کوم دننه موږ په استعمالو او موستلی په سیشن لیئر کې کار کوي دا غیره بعد زموږ سره بیا پریزنټیشن دی پریزنټیشن چې کوم دی په هغې کې ګوره زموږ سره د SSL SSH IMA P شو FTP شو مک شو جی فیک شو دا ټول په دې کې راځي ګورئ
یعنی دا کمپریس کوي انکرپټ کوي دا جی فیک فایل چې دی او دا بل اولنې زموږ سره چې کوم دی اپلیکیشنز نمبر 7 چې کوم دی دا بیا ګورئ چې ټي پی اف ټي پی لاندې هم دی خو له پاسه هم راځي پوه شوې او اس اس ایچ چې دی دا لاندې هم دی له پاسه هم راځي اینډ یوزر مطلب دا چې موږ یې کتی شو دا اپلیکیشن لیر کې کوم ګوګل کروم چې تقریبا یې هغه بیا موږ کتی شو په دې کې بیا زموږ سره ګورئ چې دا پورټس دي د هغې په پورټسو په ترو باندې موږ د ډیټا راځي اپلیکیشن ده نو مین مقصد زموږ سره دا و چې ګوره OSI ماډل چې دی دا یو ډیټا چې کمپیوټر ته رانوځي فزیکل کمپیوټر یې که نه موږ بجلی کې دا فزیکلی بیا چې موږ به د کیبورډ په انځور که هغه هم فزیکلی دننه بیا چې دی موږ کنیکټ کړی د دې نیټورک انټرنیټ سره هغه په دې ډیټا لینک کې راځي بیا چې انټرنیټ سره کنیکټ شي د هغې په ترو باندې موږ کمیونیکیشن کوو نو هغه راځي آی پی او انټرنیټ نیټورک لیر کې راځي بیا چې کله موږ یو سیټ د انفارمیشن لیږو هغه ټرانسپورټ لیر کې راځي بیا چې ګوره د هغې دننه انفارمیشن چې موږ ولیږو هغه مطلب دا دی چې یو برج هونه کې په ترو باندې بیا هغه بړه پریزنټیشن لیر ته چې کوم ځای هغې ته ویلی کېږي سیشن لیر به سیشن کېږي چې هغې چې باقي ډېر شی ډیټیل وي چې یار دا پلانکې کوم ځای نه راغلی د انفارمیشن بیا چې پریزنټیشن لیر کې چې هغه بیا دوباره انفارمیشن راجمع کړي او اپلیکیشن لیر چې دی هغې کې واپس یو ځای کړي او کس ته په انټرنیټ باندې را ښکاره شي امید کوم چې په فیوچر کې به دې باندې یو ډیپ ویډیو راښکمه حالن ساعت زموږ سره دومره ټایم نشته دومره ډیپ موږ دې ته نه ورنوځو په دې باندې زه تاسو انکریج کوم چې خپله سټډي نوره وکړئ او نور هم خیر دا بیا موږ دا کوم ویډیو دلته سلایډ چې ما ورکړي دا سلایډ باندې به ګپ لګو وروسته خو زموږ سره ګوره چې دی دا زموږ سره 7 لیئرز دي 1 2 3 4 5 6 7 ښه نو دا به موږ یادو څنګه زما دا اگزامپل ډېر خوښ دی دا وایي پلیز ډو ناٹ تھرو salami pizza away مطلب دا دی ګوره پلیز مطلب فزیکل شو پی که نه ډو ناٹ مطلب ډیټا شو ډي راغی ډو ناٹ او ډو ناٹ نه ډو مطلب چې ډیره راغی ناٹ مطلب شو نیټورک او تھرو اوی مطلب گزارل چې دی دا په ټرانسپورټ کې راغی سلامي چې دی دا یو قسم سلامي پیزا ده پیزا شوه سلامي شو او بیا پی باندې پیزا شوه او وی مطلب گزارئ مو وی مهرباني وکړئ د سلامي پیزا مه گزارئ نو پلیز ډو ناٹ تھرو اوی سلامي پیزا دا په دې باندې بیا تاسو ته بیا یادېږي چې یاره ځکه چې په ایگزام کې به اکثر تپوس کوي چې یو پروټوکال به راشي تقریبا که نه اوس ګوره تاسو اگزامپل در کوم اوس په تاسو راشي یو خبره به کوي د پورټ او تاسو ته به وایي چې یاره 469 چې کوم دی دا داسې کار کوي خو دا په کم یو لیر کې دی نو अब تاسو لیر یو درې نومونه درکړي نو تاسو بیا اټومیټیکلی یاد شي چې او اوکې دا وز چې دی دا په اپلیکیشن لیر کې راځي unfortunately ځینې پورټونه داسې دي چې هغه تاسو یادوئ پورټ اف ټي پي شو ایس ایس ایچ شو ټیلنیټ شو ایس ایم ټي پي شو پاپ 3 شو که نه نو اف ټي پي چې کوم دی هغه 20 to 21 دی ایس ایس ایچ چې دی 22 دی ټیلنیټ چې دی 23 دی ایس ایم ټي پي چې دی هغه 25 دی پاپ 3 چې کوم دی هغه 110 دی او آی میپ چې کوم دی هغه 143 دی ډي ان ایس زموږ سره بیا 53 راځي ایچ ټي ټي پي 80 دی 480 ایچ ټي ټي پي ایس چې کوم دی هغه 443 دی او ال ډي ال ډاپ چې کوم دی 389 دی ال ډاپ ایس چې کوم دی 636 دغه دی دا ټول چې دی دا بیا بای دا په یادو باندې یادوئ دا تاسو پوه چې یاره دی اوس ګوره دلته چیټینګ کوي او عدم کې زما سره مخې ته دا پورټونو لیست پروت دی دا زما په یادو باندې یادېږي دا ډېر ګران پورټونه وي مطلب ګران نه دي آسان دي خو دا مطلب ډېر شی که نه سړی وي چې یاره کم اول یاد کړم خو زه کوشش کوم چې دا پورټونه زه داسې یو ګرافیکل ته راولم چې تاسو بیا پوه شئ دلته دې جنګو باندې سره دې ته به نومونه هم زه ولیکم خو اګین دا پریزنټیشن اویلیبل دی تاسو ډاونلوډ کولی شئ که تاسو ته ایرر میسج وښیي یاره چې دا ویبسایټ دا سیکیور نه دی نو اټس اوکې ښه تاسو پې وایټ لیس کولی شئ دا پریزنټیشن چې دی دا اعلی دی زبردست دی او تاسو یې ډاونلوډ کولی شئ او په دې کې تاسو خپل مخې ته سټډي کولی شئ نو تاسو دا ویډیو اویلیبل په یوټیوب باندې او په یوټیوب باندې به هم په ویب سایټ باندې به ان شاء الله امید کوم خیر نور ډیپ په دې ته اوس ورنوځو او بیا په دې باندې ګپ شپ لګو چې یار نیټورکینګ سره زموږ سره به وروسته چې کوم بل راځي هغه ټي سی پي آی پي ماډل دی په هغې باندې به هم ان شاء الله ګپ لګو زر ته زره